طالبان دی وسم باقاعده علوم حاصلای انشاءالله دا زمونږ چې څومره شاګردان دي د دین به خیر خوريږي شربت چرته نه خوري همیشه لپاره به نه خیر خوري شربت نه خوري کداغه جماعت دی کدا نور جماعتونه کداغه مدرسه را زبردست او خولي طریقې سره داغه باقاعده خدمت کې او د قوم د بچو تربیت داغه تربیت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل صحابه کرام او شاګردانو ته دا تربیت خودله او دا تربیت زمونږ د مدرسو کې را روان دی ډېر په خولي طریقې سره د قوم د بچو تربیت کې د وفاق المدارس ته نگرانی دلان دی د 27,000 نه زیات مدرسې د قوم د 32 لاکھ نه زیات بچی په کې سبقونه وي الکان سبقونه وي جنکی سبقونه وي عالمان جوړیږي حافظان جوړیږي مدرسین او مفسرین او محدثین مبلغین مقررین باقاعده جوړیږي او مفتیان جوړیږي یو زبردست خدمت روان ده دغه برکتی کتاب چې تاسو بچو داغه ختمونه کړی دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی اللہ بردغ برکتی کتاب دو جنا قیامت کی دو کسانو تا دا عرش دا سوری دا لاندے زیور کی عام خلق بغرمو باندے ولاڑ نور براخ کا تشوی دماغ بخوٹ کی گی آغا دو کسان بسو کی یو با دا قرآن عالم دا قرآن قاری دا قرآن حافظ د قرآن استاد چې قوم بچو ته قرآن خودله دویم مداغی آغا شاگردی یا علوم یادی یا ناظری سر یادی یا حفظ کی شاگرد دی دو کسان تب اللہ د قرآن د برکت د وجنا د عرش د سوری د لاند زیور کی اور روایاتو کی راضی قیامت کے با اللہ پاک د قرآن د برکت د وجنا سلور کسانو ته بخنو کی هغه سلور کسان اب هم د قرآن استاد د قرآن عالم د قرآن قاری د قرآن حافظ چې نور بچو ته قرآن خودله دویم فرمائی داغه شاگرد د قرآن طالب علم وای دریم داغی والد سے وہ سلورم والدہ دی سلورو کسانو تبا اللہ قیامت کے بخنو کی دا قرآن عالم تبا اللہ قیامت کی ہوئی دا خپل شاگردان و شپاتو کا اگرچہ دا اسمان دستورو پا مقدار فرمائی دا قدر و عزت با اللہ ردغی کتاب دا وجن اور گئی دا قرآن حافظ تبا اللہ ہوئی دا خپل خاندان دا غلسو کسانو شپاتو کا چاگئی بانی دا جہنم حکم شوی دے اس پا جہنم تا دی دا حافظ سیم دا شپات دا برکت دا وجنا اللہ با دے حافظ سیم تاوی ما خود جہنم پیسلا کڑے و خوچستا شپات دے ما خپل پیسلا بدلا کڑا فرمائی دا لس کسان با دا جہنم پا دے جنت تلانش دا حافظ سیم مور پلار تا با تاج ور پسرش فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ضوء احسن من ضوء الشمس لو كانت فی بیوت الدنیا داغی رنا برد انوار در رنا نزیاد آگا انوار چی تمام جہان رنا کڑے دے تاج رنا برد انوار در رنا نزیاد ہے دا حافظ سے والد سے بشانہ انداز کی جنت تذی دا حافظ سے والدہ بدا ملکی انداز کی جنت تذی دا خلق بحیرانی زکا تمام اولین آخرین برا جمعی پیغمبران او داغی امتون برا جمعی کافران مومنان بطول لا جمعی فاجران فاسقان متقیان دا بطول را جمعی دی عالم تا دی حافظ سیب تا داغ خاندان او والدین تا دا عزت دا کمزے نملاوش دا عزت بردغی قرآن دا وجہ نملاوی چکم قرآن ساسو بچو دغا مبارک مدرسہ کی ختم نہ کری انشاءاللہ کہ منگ نسبت دا قرآن سرو
زمن نسبت د غشان د حق علماء سره زمن نسبت د غشان د حق مدرسو سره اللہ بزمن بچو کے عالمان پیدا کی اللہ بزمن بچو کے حافظان پیدا کی اللہ بزمن بچو کی اللہ والا کسان پیدا کی دغه مدرسہ د ډیر وخت نه د قوم د بچو تربیت کی مدرسہ چلول انتہائی ګران کار دی د مدرسې د استادانو خیال بم ساتي د طالبانو خیال بم ساتي د عام خلکو خیال بم ساتي عام خلک بچی منگ سر داخلی اوی دا علماء سوء دی ایر اللہ بندہ زخستا بچی تا عقیدہ خیم زخستا بچی تا قرآن خیم زخستا بچی تا دا اللہ و دا پیغمبر علیہ السلام حقونا خیم زخستا بچی تا دا مور پلار حقونا و تربیت و زبردست تربیتی کم سنگ دا علماء سوء دی دا بیکار خلق کہ زمان تعلق دا حق علماء سرائی او د حق مدرسو سره کوشش کوي چې دغه مدرسه د دې ضرورتونه هغه به ان شاء الله پوره کول غواړي دې کې بابا دې کې د استادانو ضرورتونه دې کې به طالبانو ضرورتونه ان شاء الله کدا مونږ پوره کړه الله به مونږ دنیا او آخرت دواړو کې مونږ الله خیرونه او برکتونه واچي دا څه خبرې ما ستاسو خدمت